د قرض د خلاصې لپاره یو بهترینه وظیفه، یو بهترینه دعا په یو حدیث کې راغلی ده چې په هغه وظیفې او په هغه دعا سره الله رب العالمین زمونږ او ستاسو قرضونه ختموي. اگر که هغه قرضونه په مونږ باندې د یو غر دومره ولې نه دي، دومره زیات قرض دې رامانیولی نه. حدیث کې راځي او دا حدیث بیحقي راولی په الدعوات الکبیر کې، نور محدثین هم بعضې راوړی دی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ځل د عائشې رضی اللہ تعالیٰ عنہا کره رالی. عائشه رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا د ابو بکر لور ده او د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بیبی ده. نو عائشه رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرمای وی زما دا بابا او زما دا فلار زما خالی یو ځل رالی او ما ته یې ویله چې تا ته یو داسې دعا نه کوم کومه دعا چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلې ده، او دا داسې دعا ده چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام به خپلو ملګرو ته هم دا دعا ښودله، او ویل به چې که چېرته په تاسو کې په یو کس باندې د غره دومره سرو زرو قرض، یعنی یو د غر دومره د سرو قرض ولې د مرنې نه، یو انسان دی او په هغه باندې د غره په اندازې باندې د سرو زرو قرض دی، او بیا هم دا سړی دغه دعا ووي، نو قضاه الله عنه، الله رب العالمین به د ده نه دا قرض ادا کړي. هغه دعا او هغه وظیفه کلمات داسې دي: اللهم یا فارج الهم کاشف الغم مجیب دعوة المضطرین رحمان الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمني فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. ده كلمات دي أبو بكر رضي الله عنه فرماي فما من قرضه وما بقرض دير بدغنه وشكل ما دا دعاوي الشروك لدا دعاء نو الله رب العالمين زمان دا قرض ختمكم. عائشة رضي الله عنها فرماي فما من يمدي زنان قرضه چې کله ما دا کلمات او دا دعا ویل شروع کړه هغه قرضونه زما خلاص شو. نو هر چا باندې چې قرض دی په یقین سره دغه دعا دا ډیره ډیره او په هر وخت کې ویلی شي، د هغې دپاره څه تعداد هم نشته دی. په هر ټیم کې دغه کلمات الله رب العالمین، په دې سره الله رب العالمین به زمونږ هغه قرضونه ختم